اللہ پاک دے سورہ بروج نہ پس نازل کرے 28 نمبر مرتبہ سابقا بیان النعم الخاصہ اوڑان دے اللہ پاک بیان دے نعم خاصہ اوپر وفیہا بیان النعم العامہ فدے کہ اللہ پاک بیان دے نعم عامہ اوکے وطین قسم دے وطین پہ انذر باد وزیتون او پہ خونہ باندے عبداللہ ہاں اللہ کا بدی انذر باندے اللہ پاک قسم والے خوڑے لے دے کہ دنیا اقوال دی ویو خدا چی دے دی جنتی خوراک سرے مشابہات دے اڈو کی بکی نشتہ دے لمبر دو ویدا بالکل دے نوڑے برابری زکر بے اللہ پاک قسم خوڑے لے دی لمبر تین اول میوہ ورکی داغین پس دا چی کم دی گل ورکی او وی سلورم پدی کی منافقت نشتہ دے چی سنگا بار دے نو دا قشان دن نم دے او باز علماء ویلی دے چی دا بواسیرو او د ګردې د کانی د پاره ډیر بهترین علاج دی و تورې سینین او قسم دی پس باندې په تورې سینین باندې پغر د سینین باندې عبدالله ابن عباس سے فرمایي تور جبلن تور جبل دی و سینین حسن او سینین حسن ته ویل کیږي په حسن د تور غربان دا یو معنی ده قطاده سے وی قسم دی په تور باندې سینین المبارک هغه تور چې هغه مبارک دی مقاتل رحمت اللہ علیہ هغه ډیره ښه خبره کړې هغه وایي کل جبل فیه شجر مثمر ار غر چې پای کې اونه وي هغه اونه میوه ورکوي فهو سینین بدې تصویر کی دي ته سینین ویل کی او دې ته چې کوم دي سینا ویل کی وهذا البلد الامین او قسم دې په دې خار باندې الامین چې امن ورکوم کړي لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم په دې کې سره دا جواب قسم دې ما پیدا کړی دې انسان فی احسن تقویم په ډیر خسته انداز کې فی احسن تقویم په خپل شکل کې الله پاک وي ما دې پیدا کړی نور تاسو ته قسم معلومه ده کنه علماء را نقل کړی دی معارکم تشبیه رحمت الله علیه را نقل کړی دی امام قرطبی رحمت الله علیه را نقل کړی دی دا عیسی ابن عیسی دا ابو جعفر منصور دا د خاص او زراو کړي خزه وړه رضا ته خشتا ناغه کم دی ورته وی و الا ان انت طالق سلاسن ته طلاق پدرو طلاق بان ان لم تکونی احسن من القمر کوته د سپوک مینه خشته بس هغه ټیم کې بزان پینش کله ناکله سړی دا چې کم دی تب کې راشي هغه یو سړی ناغه بیا چې کم دی خرته ورخشه او ټول ورځ ګرځیدل په ځنګل کې نو بیا چې کوم دی ستړی یو ځنګل کې یو کوټه باندې بس آیې ته وردن نه شو یو ګوټ کې پرېوتی نو بیا چې کوم دی ښځو خاون هغوی هم ډېر زیات مزل کړی وو ستړي شوي هغوی هم دې کوټې ته راته نه شوي زه دا شپه بدلته تېرې کړو بیا به ځو یو ګوټ کې هغوی هم پرېوتل د یو بل پته وردن بل یو کس یو هغه سره ګني وو سره ګني لوی پنډ ور سره هغه هم ټولې ورځ مزل کړی وو ستړی شوی هغه هم دې کوټې ته راتن نه شو بس دا شپه چې پخه شوه که نه داسې یوې دو ته ورسېدل دا خزو خاون اون قتل چون قتل نما در توی پدې کې ټیم کې دې ټیم کې سړی نه پیږي په ځان باندې نه دی ورته وای چې دا ستر کې دوه نخ کولی دي یقینا کوي ټول دنیا په کې را تخکای اخر ماما ورته आवाज ور په زما د اخرم په کې وګوره کړه هغه دا ورته وای ویو باسو باسا سوق دی هغه دا کنو والا ورته وای وی اون باسه ګوره ماش مارلی دی دا یارم پسور کې راغلی و وی انت طالق سلاسن ته پدریو طلاق و طلاق ان لم تکونی احسن من القمر کو ته د سپوږمۍ نه خشته نه یې نه ته په ما پدریو طلاق و طلاق بس هغه ټیم کې خو ما یې په ځان پېنه شو بیا د مولیانو نه تپوس کو یاره وی د انسان حسن دا سپوږمۍ ته چرته رسي بیا چې کوم دی یو عالم و اغیر وقت سو کوئی امام محمد سے وہ سو کوئی امام شافعی سے وہ سو کوئی ددی شاگرد بہر حال اغه ورته وی چې بالکل دا تا دا خد په اړه طلاق ده نه یا او بیا علماء ته نه تقوز کوي څنګه نه طلاق وی کور الله په قسم جو قسم خړل لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ما انسان پیدا کړی په ډیر خسته انداز کې په خپل شکل کې د دنه خپل سو کوم نشته دی دا د سپوږمۍ نم څه دی خپل دی پس په مې کې ستر کې شته پوزه پکې شته خلشته دی عقل پکې شته سی دی خاصی یو لوی شی بس بار ولړ سم مردت نه او اسپل صابرین الله پاک انسان له شان ور کړی سم مردت نه هو بیا مونږ ګرځول دی دغه انسان اسپل صابلینا لاندې د چانه دلاندونا فکر هم دی کنه لاندې د چانه یا دلاندونا یعنی د صد وجنا چې کله کفر اختیار کا ها د کفر د وجنا په مسله باندې پیښه بعد علما دا د سره لګي وی مونږ دا انسان خپل پیدا کړی بیا ګرځو دی انسان انسان لره
اسفل سافلین لاندې د لاندو نه یا کله یو وی چې کله دی بوډا شي الکه نو دی خبره کې قسم ته ضرورت شته دا ماشوم منی چې الکه اول ماشومی بیا ځواني بیا څه شي بوډا شي نو دی کې قسم ته ضرورت شته چې الله پاک هلته دونه مضبوط قسمونه خوړل چې قسم دی په انځر او قسم دی په خونه باندې قسم دی په تورې سینین باندې قسم ته به کې ضرورت شته قسم خو خلک په یو خاص خبره باندې خوري په داسې خبره باندې خو قسمونه نه خوري چې هغه هر چاته سي دا چې کوم دی معلومه یا رسوم مردد ناو الله پاک فرمای بیا د قخکل انسان مونږ ګرځو لاندې د لاندو نه خو چې کله دی کافر شي چې کله دی څه شي لکه دا کافر شي نو جهنم دی دا د لاند لا لاندې دی دغه د جهنم لاندې طبقات ته اورسو ځکه خو الله پاک استثناء کی الا الذين لیکن آ کسان چې ایمان راوړل او عامل صالحات او نیک اعمال کړی دي فلهم اجر د دوی لپاره اجر غیر ممنون غیر مقطوعين نه بکټ کول کی فما یکذبک بعد بالدین جلالین وی جلالین مولا فما یکذبک ما یجعلک مکذبا څه شي ته تکذیب کوم کی ګرځي ما فما یکذبک ما نه سوکړیا ما یجعلک مکذبا سشی تا تکذیب کوم کی ګرځي بعد تلک الدلائل پس د دې دلائل واضحونه به دین په قیامت باندې علی صلی الله علیه رب ذل جلال بی احکم الحاکمین خپ اصل کوم کی دی تول کی وعید للکفار دا د دق کفارو د پار وعید دی کنه الله پاک چې دوی جهنم ته لیږي دغه فیصله چې کوم دی دا بهترینه فیصله ده د کفر د وجه نه دوی اهل د جهنم ګرځیدلی دي الله اکبر بسم